بسم الله الرحمن الرحیم قدر مرکتون کو اسلام علیکم اے کئی خبرون سرا ز فضل کریم کو ہارت سنگ ناستا سو مخم خیر قدر مرکتون کو روزہ هم تیر شو وڑو کی اختر هم تیر شو د اختر چ کوم چټنی هم ختم شوی دی معمولات زندگی چ کوم ده هغه مخ وړاند روانه شوی د غشان زمو هم دغه کوشش وین چې په چا پرچل کې سکیږي هغه مخ تاسو په خپل ششم نیوړاندې کوم قدر مرکتون کو په ننني علاقي خبرونو کې موږ سره خبرونه هم شته ملما هم زموږ یو ګران ملما ته موږ دعوت ورکړی دی دغه شان زما چې کوم ملګری دی میراج الدین هم سره ناست میراج سلام شه خدای دې مرسې تاسو ته مبارک شه خیر مبارک تاسو څنګه اختر خطر شو ښه زبردست الحمدلله ښه ټیر ته شوی ښه نن خبرونو کې موږ سره څه دي کریم موږ سره خبرونه هم شته غینه لوا یو رپورت هم دی اول خبر موږ سره چې کوم دی هغه دی جنوبي اضلاع کې کم لوډ شیډنګ دی هغه ولا سره دی چرته چې اتلسونه سیوا ګنټې نه سیوا لوډ شیډنګ کیږي دوی موږ سره رپورت دی هنګونه چرته چې بجلی لوډ شیډنګ حوالے سره دی درې موږ سره د کوهات هغه والی سره خبر دی انټی کرپشن کاروایی کړی دی د وخت دوی سی ان ډبلیو فاټ چې کم غړی دی ایس ډی او چې کم دی هغه گرفتار کړی دی نه علاوه سب انجینیر هم دوی گرفتار کړی بل خبر دی موږ سره هنګو ټو کوهات کوم مین سړک روډ دی هغه هم د بدحالی ښکار شوی دی چې لوجه د کم مسافران دی غوی مشکلات سره مخ شوی دی کوهات یې مه ور هم موږ سره یو خبر دی دوی خپل ډیوټي تر سره کوي چې لوجه خاري او دیهاتی سیمو کې کم ډیرانو نه دی هغه ګندګي جوړ شوی دی اخیری خبر موږ سره دی هنګو هسپتال کې طریقتي کرونو کم منسوبي دی اساس صحیح شو نن موږ سره د انګو خبرونه زیات دي زما اندازه ده چې زموږ ملما هم د انګو دی بالکل جی قدر مرکتونکو زموږ درون او خوږ ملما ایکس ایم پی عتیق الرحمان صاحب السلام علیکم سر وعلیکم السلام څنګه تاسو خیر سي مننه اختر مو څنګه تیر شو روزه څنګه تیر شو الحمدلله ډیر ښه تیر شو روزه هم ډیره ښه وه ګرمي لږه زیاته وه ګرمي زیاته شوه ده لوډ شیډنګ ډیر سیوا شوه ده لوډ شیډنګ بدقسمتی ده زموږه مونږه آغاز لاو کې رزو چې موږ سره مادینیات ډېر زیات دي او ګیس ورکو ټول ملک ته خو بدقسمتی سره سره د ملويږي هیڅ نه ملويږي بلکې ظلم شروع ده ټیک ستا سره زو تاسو سره ګپ لګو خو ولنه موږ سره خبر دی میراج بالکل دا خبر دی موږ سره جنوبي اضلاع کې کم لوډ شیډنګ دی جنوبي اضلاع کې د غیر اعلان لوډ شیډنګ لړۍ ورس په ورځ زیاتیږي چې لوجه اولس د یو شمیر ستونزو سره مخ شوی دی ځای اولس ای وی ټی خبر سره خبر په وخت او ال چې اول پروژه کې لوډ شیډنګ ولې اوس یو ځل بیا واپډې خپل ظلم شروع کړی دی ځای اولس زیاته کړه چې په سروي شو ګنټې کې اتلسو ګنټو نه سیوا لوډ شیډنګ کیږي چې ورسره نه دوی کور کارونه او نور ضرورت هغه نه پوره کیږي په اخره کې دوی ویل چې واپډې هلکارانو ته پکار دي چې دوی لوډ شیډنګ باندې قابو واخلي کینې دوی به احتجاج لاره خپله کړي بیا د لوډ شیډنګ کوم سلسله مخ وړاندې روانه شوې ده کډر مون کو تونکو څنګه چې زموږ همکار میراج د خبر تاسو وړاندې کو د غشن موږ سره هنګونه هم یو رپورت ده هله تک چې کوم د لوډ شیډنګ لړۍ د غا په سلر وی ګنټو کې د غشن اتلس ګنټو تر رسیدلې بقاعده بلکې یو شیډول راغلی دی شیډول مطابق منه اغه نه هم سیوا چې کوم لوډ شیډنګ سلسله روانه د غشن یو خوا کوم ګورو لوډ شیډنګ نه خل پریشان شوی نو بل خو ال تک چې کوم د علاقې چې کوم ټرانسفورمر دی اغه هم خراب شوی دی دغه رپورت د زموږ همکار محمد اسماعیل رپورت جوړ کړی ریپورت ګورو بیا راځو زموږ چې کوم ګران ملمر دې سره خبرې کوم هنګو کې د لوډ شیډنګ لړۍ ورس په ورځ زیاتیږي چې ورسره عام خلکو ته سخت مشکلات سره مخ شوی دی ځای ولس وایي چې اول پروژه کې د وابړې خپل ظلم برقرار ساتلی و ولې اوس اختر تیرېدو نه پس هم د لوډ شیډنګ لړۍ کمه نه ده شوې دوی زیاته کړه چې څلورویشتو ګنټو کې اتلس ګنټو نه زیات لوډ شیډنګ کیږي چې له وجې ځایي خلکو ته اوبو نور هم زیات مشکلاتو سره مخ شوی دی د بجلی لوډ شیډنګ په خپل ځای ولې چې د علاقې ټرانسفارمر خراب شي نو هغه ځایي ولس په خپل کور په کور چنده ټول او دغه ټس په مر او نور مسلې په خپل پیسو حل کوي او مو به خې کارونه ویدار د مو سره پر دې اړونه دي خو دې مو حکومت دا اپیل دي سمو دا بجلی ټکړای شي اوس پر مو د ټس پر مر غامو نشو د اوبو غامو نشو نه محلې کې وبشتا او نه چې کومه د ټس پر مر روزانه سووي روزانه کله یو کار ورکوي کله بل کار ورکوي نو مشومان دي زنانا دي مشران دي ټول د تکلیف ته مو ټول ته اپیل کوم بي اتا امينه تا ضلع انتظامیه تا چې مو د بوغه مو وشي او مو د ټرانسفورمر غمو وشي یو خواته لوډ شیډنګ بل خواته وبړي اهلکاران خپل ډیفټنی په صحیح توګه نه تر سره کوي زئی ولز غوښتنه وکړه چې دوی د مسلې حل کړي کنه دوی په احتجاج کوونو باندې مجبور شي محمد اسماعیل ای وی ټی خبر هنګو قدم کتون کو زمون همکار محمد اسماعیل رپورٹ تاسو ولې دوی چې هغه په هنګو کې لوډ شیډنګ حواله سره دغه رپورٹ جوړ کړو څنګه هغه نمخ کې زمون همکار میراج هم د جنوبی اضلاع حواله سره خبر وکړي چې په ټوله جنوبی اضلاع کې د لوډ شیډنګ کومه سلسله هغه مخ وړاندې بیا روانه شوې ده زمون درون او خوګ ملما عتیق الرحمان صاحب سره ناست سره خبرې درکو
سر تاسو ولیدو رپورٹ مو ولیدو چې په لوډ شیډنګ چې کوم سلسله روان شوی دی خل ډیر زیات پریشان دي وفاق یو خوا داوی کوي چې موږ لوډ شیډنګ مې قابو غسه بل خوا که موږ خپل جنوبی اضلاع ته وګورو نو دلته کې د لوډ شیډنګ لوجه زموږ کاروبار په ټپه ولاړ دی زموږ چې کوم عام زندگی د ټول خراب شوی دی وجه څه دی ولې دوی خپل وعده عملی نه جوړوي کریم لوډ شیډنګ چې کوم سٹارټ ته غیر اعلانیا دا عوامو سره ډیر لوی ظلم ده تاسو په علامه باندې یقین وکړئ چې په هنګو کې خلکو اوبو درک نه لګي ټوبیلونه بند پرته دي او اتلس غنټې بجلی نه وي کاروبارونه ټپ ولاړ دي ماشومان د دې د وجې نه بیماران شو هر قسمه بیماریانې دې ته ولګېدې مونږ نه پوهیږو چې دا جنوبی اضلاع ګناه څه ګناه کړي ده مونږ خو دا شندې علاقه ده خطه ده چې فیډرل حکومت ته ډیره رینیو جنریټ کوو د ګیس په مد کې تاسو وګورئ په زما چې کوم هنګو ډسټرکټ دی هغې کې دومره زیات ګیس جوړی روزي چې په ارباو روپۍ مونږ فیډرل حکومت ته هغې نه فایده ورځي خو بدقسمتي سره چې فیډرل حکومت زموږ اضلاعو ته په قدر نظر سره نه ګوري او هغې غیر اعلانیا لوډ شیډنګ سٹارټ کړی ده دې حوالے سره مونږ ډېر احتجاجونه کړي وو تاسو په نوټس کې وی چې تیر شوی روژې کې ډسټرک حکومت او تحصیل حکومت هنګو هغې ته تالې ولګولې خو هغې باوجود د الله نام نه ریږي او د سوچ او فکر هم نشته دی څنګه تاسو رایلټي خبر وکړه دغه شان سمخت هم خبرې شوې چې په رایلټي فنډ باندې لکه بقایجات د وبړې په هنګو مې ډېر زیات دي هغوی هم دغه موقف لري چې بقایجاتو په مت کې مونږ دلته لوډ شیډنګ کوو نو سیاسي چې کوم مشران دي لکه څنګه تاسو تاسو سره نور هم دي څه دغه شان خبره په نوی شوې چې کوم رایلټي فنډ راځي هغې خواسې پته نه لګي په هنګو کې چې په دې منصوبې څه پروجیکټ سره مې کېږي د چا جیب ته ځي که د پیسې وبډې ته ورکړي نو څه وایي چې دغه بلانه مخلص نه شي زمونږ بدقسمتي ده چې کوم رایلټي پیسې راغلي وي هغه ترقیاتي منصوبو نه زیاتې جیبونو ته تللي دي پرسنټیج په حساب سره هغه خلک چې په سایکل وګرځېدو نن یې تاسو وګورئ هغې سره لگژري ګاډي دي او غټ غټ کورونه جوړ کړي دي او کورونو ته غټې غټې جنریټرې لګولې دي نو هنګو عوامو ته د هغې په باره کې ښه پته ده هغه نه دی خوشو او نه د هنګو خلکو ورمنې فایده وشوه اصل کې دا خبره چې کومه تاو کا بقایجات په هر ځای کې دي او بقایجات څنګه جوړ شوي دي چې لایټ نه راځي نه او بل ته ورکوې نو زه خو وایم چې دا ډېر لوی ظلم ده وولټیج ډېر کم ده او چې وولټیج هم نه وي او بجلی هم نه راځي او تا باندې بلونه ورځ په ورځ سیوه کېږي دا خو د دې غفلت دی که چېرته شعرونه دی مونږ ته صحیح بجلی راکولی مونږ خلکو بلونه ورکولو دی مونږ سره یو قسم ته ډرامه شروع کړه په اتلس غنټې بجلی نه وي بل دا د څه شي اخلي د شپږو غنټو هم دا شاندې بجلی چې لسو منټو ته رایولي بیا یې لسو منټو ته بوځي چې هغه موبایل نه چارج کوي د خلکو ټوبیلونه او ټینکیانې هم دا شاندې ولاړې دي تاسو په الله یقین وکړئ چې خلک استري کپڑے په هنګو کې نه اچوي نو دا پوزیشن ده ٹھیک شو تاسو سره خبرې جاری ساتو خو دلته موږ سره کتمن کتونکو په علاقې خبرونو کې د یوې وړې شندې وخت د مخلو بیا واپس راځو جی ویلکم بیک بریک نبات تاسو هر کله وای میراج لوډ شیډنګ مې زمون خبر روانه وا بجلی هو سم نشته په مونږ نه هم خوله راغلې ده زمون چې کوم علم ده پغه مونږ نه خوله راغلې ده خو رازو تاسو سره اوس بل کوم خبر ده بالکل دا خبر مونږ سره کوهاټ او سره دا خبر ده کوهاټ کې فاټ سی ان ډبلیو افسران د رشوت اغستو په وخت گرفتار شوی دي او دوی خلاف مقدمه هم درج کړه شوی ده تفصیلات مطابق نیول شوی سی ان ډبلیو افسران طریقتی کرون نه پس بیلونو ادګۍ لپاره رشوت مطالبه کړی وا او دی وخت جوډیشل مجسٹریٹ موجودی کې دوی ایس ڈی او عبید علی نه 13000 روپے او سب انجینئر عبدالفاروق نه 15000 روپے ترلاسه شوی دي
دا یو بل خبره چې دی هم سی ان ډبلیو محکمې افسران دي مونږ هنګو طرف ته ځو اتیک تاسو زمونږ دا خبر واره چې په کوهاټ کې انټی کرپشن دغه کاروایی کړې ده هنګو کې هم دغه شان میگا پروجیکټ لوی روان دي لکه تیر حکومتونو کې ستاسو چې کوم حکومتونو په هغې کې دغه روان شوي وو په هغې کې غټ چې کوم منصوبه دی هغه د هسپتال دی ډسټرکټ جیل دی ورسره دغه شان نورې منصوبې هم شته دي تر اوسه پرې دغه منصوبې سرته ونه رسېدې یو خوا که مونږ وګورو انټي کرپشن دلته کوهاټ کې کاروایی کړې ده دغه چې کوم افسران یې ګرفتاره کړي دي څه وایې چې هلته کې هم دغه شان سلسله روانه ده کریم ما په وخت کې چې کوم میگا پراجیکټس وو هغې کې تاسو ته به دا علم وي چې د هنګو او کوهاټ ډوالایزیشن او روډ دا چې کوم اوس آن ګوینګ روان دی بدقسمتي دا څه پلاننګ شته نه مونږ په پهلا فیز کې د کچا په خطه ور ورسولو نو هغې کې خلکو ته تکلیف هم کم و او ورسره د خلکو زندگی هم روانه وه اوس ټول روډ یې مات کړی ده او د پوښتنې والی څوک نشته پنځه کاله وشو چې ټول مات شوی ده او د جوړونې دا فیز وایز چې څنګه آن ګوینګ روان و مغه شان دی ترې دغه پروجیکټ کومې ادارې سره دا خیبر پختونخوا او جی دی سره دی دا زوړ مغه سکیم دا آن ګوینګ په ای ډی پی کې الوکیټ شوی ده پهلا فیز کې دا شوی و مونږ ورته ویل چې دویم فیز کې تر جوزارې پرې وکړې چې خلکو ته تکلیف کم وي او کار هم سپیډي وشي او فنډ هم ورته وي نو بدقسمتی سره چې پلاننګ شته نه هغه خلک راغلي دي چې هغوی سوچ نشته هغوی صرف دا سوچ ده چې پیسې وګټي همداشان تاسو د هاسپیټل ذکر وکړو دوی صرف دې ته پرېږده وه چې نوم پې ولیکي بګیا نوم نه علاوه دوی پکې اوسه پرې تپوس نه ده کړی چې دا د ارباو روپو پراجیکټ دا شروع شوی و دې د هنګو تقدیر او قسمت د غریبو خلکو بدلولو نو اوسه پرې سی این ډبلیو په دې کې څه وکړو زمون وخت هم تیر شو دا دی ولم ټینور په ختمېدنې باندې دی اوس پرې دی پلاننګ نشته د سٹارټ کونې ولا صرف دې ته پرې دوا داشن دی ډسټرکټ جیل زمون وخت کې شروع ده پولیس لاین زمون وخت کې دا چې څومره میگا پراجیکټ سی په هنګو کې یو داشن دی پراجیکټ نشته چې هغه دی کړی دا ټولې پراجیکټ زمون وخت دی صرف او صرف په بجټ کې اوس یو پراجیکټ اناونس کړو چې مونږه هنګو ډیولپمنٹ اتارٹی جوړو خو انفارچونیټلی صرف اعلاناتو پر خبره مې پاتې شو گراؤنڈ باندې بالکل هیڅ نشته دی صرف دې ته پرې دوا چې نالے او کوسی جوړی کی خو هغه هم بدقسمتي دوی چې کم د دې وخت پاتې شوی دی په دغه وخت کې به دغه چې کوم میگا پروجیکټ تاسو وښودلو دوی به دغه کمپلیټ کی دی صرف د نالے او کوسی پر کولې شي او هغه نن سبا خلکو ته پته ولګی دا چې ویلیج کونسل کم ورکوټی ممبران دی اغه جوړی دی ویلیج کونسل نه هټ کر سوچ نشتا دی په حادثاتی طور باندې دغلی دی اغه سغم کوي هنګوتا خپل ټایم تیر کو خېډې ری پیسې او غټلې او اغه چاته نخ کری چې دا کرپشن دا او ټولی دنیا تخکاری ان شاء الله ان قریب اغه خلاف روانه ده مونږ په وایټ پیپر شای کو او د دې اصل چهره بو خلکو ته خیو نو زما په خیال دی په هنګو میگا پراجیکټ کې انټرسټ نشتا دی بالکل دې طرف ته سوچ نشتا دی سوچ صرف او صرف پیسې ګټونو ته ضلع حکومت سوې چې ضلع حکومت په هنګو کې سره کمایا به سره روان دی ضلع حکومت راتلنې سره د خلکو یو محرومیانې دې حد پرې ختمې شوې دي پرووینشل ګورنمنټ هغې ته سپورټ نه ورکوي چې کم فنډ یې ورکړی او هغې باندې هم کټ لګولې تاسو ټولو اضلاعو کې به تاسو ته دې خبرې علم وي چې کله نه ډسټرکټ سیټ اپ جوړ شوی ده الحمدلله اوس مونږه د صوبایي او د قومي ممبرانو ضرورت نه محسوس کوو مونږ هنګو کې خواسم صوبایي او قومي ممبران په نظر خو نه راځي چې زما 13 ورځ پروګرام وغه کې ما هور د خپل هم دوت ور کړی او بلکې نور کسانو ته ویلو خو مونږ سره په پروګرام کې کېنه نستو نو چې کله خلکو سره مونږ خبرې کوله وای هم سختي ګیلې وکړي چې مونږ ته خپل چې کوم زموږ مشران په نظر نه راځي راضی خو کله ترکی کی او کله په دبئی کی او او جی او په خلکو ته وایي چې مونږ ته میل کوي او په نت باندې راځي نو مونږ غریب خلک تیار چا سره نت فیسیلیټي هغه هوټل په اسمان دی لګا دا کنه اتی تاسو پکې وخت تیر کړی ډېر فرکوري تر مې تر شوی دی تر هغری اور مې زیات تر شوی په کار خو دا وایي چې صوبایي حکومت په خصوصي توګه باندې یو سپیشل پیکیج ته هغه د پاره ورغړي مونږ خو لکه څنګه تاسو د بجټ خبرو کا میراج چې کوم بجټ ته شوی پخې کې هم څه پروجیکټ هنګو ته نه شوی زمونږ دومره بدقسمتي ده
چې خلکو انتظار کولو چې خان صاحب ورسی او ورسره به پرویز خټک صاحب راځي او د زمونږ علاقې تقدیر به بدلیږي. خو انفارچونیټلی هغې بالکل دا ضروري ونه ګڼله. هغې وی چې هنګو ته ځو، هزارې ته ولې نه ځو، سوابې ته ولې نه ځو، مردان ته ولې نه ځو؟ مونږ هنګو هغې بالکل په ډسټرکو کې نه ګڼي. اور دومره زمونږ لویه بدقسمتي ده چې مونږ ته کم فنډ راغلی او په سولر کې هغه یې مونږ نه واپس کړو. اوس انشاءالله تعالی تحصیل حکومت به هنګو کې سولر لایټ لګوي او په مین بازار کې، سانګیډ کې، په ټل روډ باندې انشاءالله مونږ سره خپل پراجیکټ شته دی او میگا پراجیکټ به مونږ دا شاندې نه چې چرته نلا جوړه کړو کمیشن پکې والا. انشاءالله تعالی ډسټرکټ حکومت لګیا دی خپل. تاسو به لیدلی چې مونږ په ایجوکیشن کې ریفارمز راوستو، مونږه د کیمرې ولګولې په حلونو کې، نقل روکتام مو کو، کمپټیشن مو پکې وکړو او لګیا یو نورم پکې. انشاءالله چې کوم د عوامي مسایل وي هغې دپاره بالکل ولاړ یو انشاءالله. اتیک دلته مونږ سره یو بله د هنګو هسپتال حوالې سره یو خبر دی چې په هسپتال کې د سهولتونو نشوالي له وجې چې کوم خلک دي هغوی ته سخت مشکلات رامنځته شوي دي. تېره ورځ هم دغه شان څه پېښه مخکې راغلې چې ډاکټر نه و چې کوم مریض و هلته، نو هغوی بیا پرایویټ هسپتال ته یوړو، ډاکټر ورته په هسپتال کې نه ملاوېدو. موجوده صوبایي حکومت که مونږ وګورو هغوی په صحت منې او دغه شان په تعلیم منې ډېر زیات هغوی دغه خبرې کوي چې مونږ سره دلته کې لکه مونږ په دې کې ډېر زیات بدلون راوستی دی. خو وجه څه دی؟ بیا هم که په ګراؤنډ باندې مونږ وګورو په هسپتالونو کې ډاکټران شته، په سکولونو کې ماسټران شته دي، زموږ چې کوم نوی کل دی هغوی ته به څه ملاوېږي؟ صوبایي حکومت صرف فیسبوک ته پرېږده چې په فیسبوک باندې، او د عمران خان دروغو ته یې پرېږده چې عمران خان هره ورځ نوي نوي دروغ وایي. خلک دومره دروغ وایي چې هسې میاشت پې تېره کړي، عمران خان والا ګنټې کې تبدیلی کېږي. دوی وایي چې مونږه ایمرجنسي بولګو په هیلت کې، او ایمرجنسی ولګوله. جهانګیر ترین په آی بی پیز کې ډېرې پیسې وګټلې او دنیا کرپشن یې وکړو. دوی وایي چې مونږ کرپشن روکتام کوو. زه ورته وایم چې دا زمونږ ممبران تاسو ته نه ښکاري چې دوی څومره کرپشن کړی دی. او دې نه علاوه سونامی بلیون ټری دی کې دومره کرپشن وشو چې انشاءالله راتلونکي وخت به بیا دا ښکي ثابتوي چې مونږ صوبې باندې د دې څومره بوج راغلی دی. صوبایي حکومت تشې نارې دي. سر تاسو سره پندې خبرې منې خبرې جاري ساتو، خو میراج مونږ سره یو وړې شن دمې وخت شوی. قدرمن کتونکو زموږ علاقې خبرونه مخ وړاندې روان دي، او مونږ سره یو دمې وخت شوی، دماغ لو بیا واپس راځو. جی قدرمن کتونکو یو ځل بیا زه تاسو ته په علاقي خبرونو کې هرکلی وایم. بریک نه مخکې زموږ چې کوم ګران میلمه دی عتیق الرحمان، هغې سره مونږ خبرې ته روان یو. خو میراج دلته مونږ سره یو خبر هم شته. بالکل، خبر دی کوهاټ نه ټي ایم اے حوالے سره دی. ټي ایم اے کوهاټ غفلت له وجې په لارو کوڅو کې د ګندګۍ ډېرونه جوړ شوي دي. په ښاري سیمه کې نکاسیاب نظام هم ټول ګډوډ شوی دی. د ښار په خصوصي چې کوم سړکونه دي، د ګندګۍ کوم امبارونه جوړ شوي دي چې له وجې خلک سخت پریشان شوي دي. کوهاټ کې ټي ایم اے غړو د غفلت له وجې په لارو کوڅو کې د ګندګۍ ډېرونه د حد نه سیوا شوي دي چې له وجې ځای ولس د سختو مشکلاتو سره مخ شوي دي. خلکو ای بي ټي خیبر سره خبرو په وخت وویل چې ټي ایم اے غړي خپله ډیوټي په صحیح توګه نه ده کوي. دوی چې کوم ګندګۍ اوچتولو کومه بدله ده، هغه هرې میاشتې هر کور نه 50 روپۍ غوښتنه کوي. خلکو دا هم ویل چې ټي ایم اے سرکاري محکمه ده او سرکار ملازمینو ته هرې میاشتې تنخواګانې ورکوي، خو هغې باوجود هم کوهاټ ټي ایم اے خپله ډیوټي په صحیح توګه نه ترسره کوي. کوهاټ ځایي خلکو صوبایي حکومت نه غوښتنه وکړه چې دوی ټي ایم اے کم کوهاټ کم غړي دي، دوی ته د خپلې دوی ته د هدایت وکړي چې خپلې ډیوټي دي په صحیح توګه ترسره کړي. صحیح، زموږ چې کوم ادارې دي، دا خو ټول د حکومتي چې کوم ادارې دي، په کار خدای چې د هغوی ولې تنخواګانې اخلي، خپله ډیوټي په صحیح توګه وکړي. اتیک صاحب مونږ سره ناست دی، ځان چې تاسو ورنه تپوس کول وړئ. تپوس په ونو کو زه تاسو ته والد صاحب ته راشم. هغې هم چې کوم دی مخکې هنګو کې ډېر طریقتي کارونه کړي دي، اوس کوم غټ غټ پروجیکټ دي هنګو کې، هغه هم طریقتي کوم دی تاسو والد صاحب ولیدي،
آیا که تاسو مخته الیکشن تاسو وګټو تاسو ته سیب بلاو شو نو هنګو دپاره به څه خاص کوئ؟ هنګو زمون په وینه کې ده. زما والد صاحب هنګو ډسټرکټ جوړ کړی ده، په درې تاڼو باندې جوړ شوی و، او بیا کینسلیشن وشو، دې سره درې نورې ازلام وې، هغه ضلع جوړې نه شوې، خو زمونږ الله پاک فضل سره هنګو ډسټرکټ جوړ شو. دا چې څومره ډیولپمنټ کرونه تاسو وینئ، دا ټول د مغه پلانینګ و. انشاءالله تعالی مونږ ورته ډېر ښه سوچ ده، مونږ پوهیږو. که زه چېرته راغلم، ما کوشش به دایي چې هنګو کور کور ته د ګیس سهولیات ور ورسي، بګیا چې دا کم میگا پراجیکټ شروع دي، دا سر ته ورسوو. دا به یو تاریخي هاسپیټل وي، دې سره به میډیکل کالج جوړو انشاءالله تعالی. چې ما کم خپل پلانینګ دا راتلون کې وخت کې به هنګو کې میډیکل کالج وي. هنګو کې ډېر پوټینشل دا، ټیلنټ دا، په ایجوکیشن کې تاسو وګورئ زمونږ ډېر لکان روزي، خو ورته اپرچونیټیز نه وي او هغې فیسیلیټیز نه وي، دې وجې نه هغې خپل تعلیمونه وړاندې نه کی. انشاءالله تعالی هنګو به یو مثالی ډسټرکټ جوړیږي، دلته کې به خلک روزګار کوي. دا سیکټیرین وایلنس په همدې طریقې سره ختمو چې دلته کې روزګار وي، دلته کې ایجوکیشن وي، دلته د هیلپ فیسیلیټیز وي. انشاءالله تعالی تاسو به راتلونکي وخت کې ګورئ دا به یو مثالی ډسټرکټ. که موږ وګورو موجوده کم ایم این اے دی ایم پی دی د هنګو، هغه ته ډېر اکثریت سره ووټ ملاو شوی و، نو بیا هم دوی طریقتي کارونه کوي، کارونه یې ونکړو لکه څرنګه چې خلکو امیدونه ورنه اتی کړو. بل طرف ته لکه څنګه دی ټیم ای خبره وکړه، سره د وړاندې مخ سره هم کسان ملاو شوي، هغوی چې ټیم ای چې کوم اهلکاران دي، زما کور مخ ته ګن پروت و، هغې ما ته دا ویلو چې دا ګن مو نه و چې تو څو پورې تاسو موږ ته 50 روپۍ نه وي راکړي، 50 روپۍ نه وي راکړي. دا خو ډېره غلطه خبره ده، په کار دا ده موجوده حکومت که موږ ګورو نورې ادارې ورګي روبسلې دي صفایي دپاره، خو بیا هم خلک دغه شان کور نه ګن نه وچتي، 50 روپۍ ورنه واړي. موجوده حکومت خو ذکر ما کوه، احتساب کمیشن ته تالا لګېدلې ده، تاسو به لیدلې وي. او اوس اکنامک زون په نامه باندې یو هغه جوړ کو ډیپارټمنټ، چې هغه کې لاکھو روپو خلک تنخواګانې اخلي، خو ریلیف خلکو ته نشته، بلکې برډن ده په صوبې باندې. چې کم ډیپارټمنټ دی وګوره، ټی ایم ای ایل کارانو ته پکار ده چې خپل ډیوټي ورکوي. هغه کې د عوامو څه ګناه ده که پروینشل حکومت هغه سره ملګرتیا نه کوي، سپورټ یې نه کوي؟ پکار ده چې هغه د صوبایي حکومت خلاف احتجاج وکړي. پبلک خدا شاید دا چې پبلک غریب ٹی ایم اے نه هم دا حال بی د پرامینشل حکومت خو صرف په فیسبوک حدا پر اخکاری، بقیا پریکٹیکل مونږ خو هیڅ ونه لیدو. رزو امن او امان والے سره، امن او امان والے سره میراج تاسو بده هنګو نوم ډیر ودلې چې دلته کې د امن او امان چې کوم وځه غړ زیات خراب وي. سو وختونه کې څنګه چې ما ویل، سو وختونه کې دا شان د هنګو امن او امان ډیر خراب، ماشاءالله اوس ډیر زیات خراب غړي. تاسو پکې سو پروګرامونه شی مونږ لیدلې، مونږ په خپل نیوز باندې چلولی دغه پروګرامونه، موجوده وخت کې څه ګورئ چې څنګه روان دي امن امان، کوم خواته روان دی؟ انشاءالله تعالی مونږ کوشش دا ده چې هنګو امن امان دی بالکل مخکې په شان دي شي. خو څه خلک پکې دا شان چند شر پسند دي چې هغې ذاتي مفادو دپاره امن امان خرابوي، هغې کې د هغې فایده ده او دې فائدې تاسو ته ښکاري چې دا کم خلک نن په هنګو باندې قابض دي. دا څه په سیاسي بیک گراوند یې نشته او نه هغې نن خپل کاروبارونه ورکې شروع کړو. چند خلک دي او هغې نشاندهي حکومت ته شوې ده او حکومت لګیا ده، ورپسې انشاءالله تعالی هغه به مونږ تاسو په تاون سره، د پولیس په تاون سره، د معاشره په تاون سره هغه خلک انشاءالله تعالی وباسو او هنګو امن امان. دا دی وکړي چې هنګو کې امن امان چې کوم دی هغه یو ځل بیا به حل شي. اخیرانه په لنډو ټکو کې زمونږ په کیمرې شیشه باندې یا د سکرین په شیشه باندې څه میسج ورکول غواړي خلکو ته؟ زه تاسو شکریا ادا کوم چې زمو دلته راوغوښتم او د مونږ هنګو عوامو خبرې تاسو په دې باندې وکړې. د ستاسو په ذریعه باندې د غریبو خلکو آواز ډېر لرې لرې پرې رسی او دې د وجې نه مونږ خلکو مسایل حل کیږي. که دا تاسو کیمرم نه وای نو بیا به دا حال وی لکه صوبایي حکومت. دا زه ستاسو شکر گزار یم، الله دې تاسو ته ورځ او شپې یو جهان مننه، یو جهان مننه چې تاسو موږ ته وخت راکړئ. راغی میراج موږ سره وخت کمواله دی، زه به چې اجازه پرته غواړم. بالکل کدرمن کتونکو، په علاقې خبرونو کې تاسو د
لوټټینګ او دغه شان نور چې کوم خلکو ته راپېخي مسلی دي دغه خبرونه اوریدل زمون ګران ملما پخې من ډېر خوري خبرې وکړي چې کچري صوبې حکومت په عملی ګمونو باندې دغه مسلې چې کوم دي هواري کړي نو دې سره به اولس ډېر زیات چې کوم غدي سہولتونه عمل او شي کتر مر کوتون کو زمون د پر خبرونو وخت په خدمت دوه دغه شان یو نوی خبرونه سره بیو زلبیا کو هار نستا سم مخمخ راځو تر پرېجات وړم دالا پامان